شور کپاسته عمر کې لپاره د وتو کو شور کپاسته عمر کې لپاره د وتو کو وانه کبلبل د شپو اورزو په پنځرو کو موږ د انتقام تر هغه خپل پښتو نه پریږدو پښتانه شي موږ د انتقام تر هغه خپل پښتو نه پریږدو لمسک په پښتو نه سي خو نیت یې په پښتو کو مشاعره په دې برخه کې بلل کوم او کدنمن ورور انجینر صاحب احمد شاه ته چې راسي خپل شعر موږ تاسو ته وړاندې کړی انجینر صاحب احمد شاه نشاید من مخام نداره که سرگم خو دیم خواک ده در دوران دکم و هیل دش ساتو هم خواکشی و یه لوی لوی خلق بی وارشی پکتو کرید دی لوی لوی خلق بی وارشی پکتو کرید دی چه پکی تلگ مارشی پکتو کرید دی لوی لوی خلق بی وارشی پکتو کرید دی چه پکی تلگ مارشی پکتو کرید دی زینه زینه په دوه نه کې پښتو پالې خو چې وروسته لږ زړې شي پښتو پرې وایي پښتانه به په جنت کې پښتو پالې پښتانه به په جنت کې پښتو پالې هسې نه چې لاړ شي مړ شي پښتو پرې شیر ته عنوان ورکړی دی وایي پښتانه سره به یو کي سم او غر پښتانه که سره یو شي لر او بر پښتانه د تورې وار ته یې څوک نه تم کېږي دی بریالي په هر ډګر پښتانه ډېرو بېپتو ته یې لوست ورکړی ډېرو بېپتو ته یې لوست ورکړی معلوم په توره او خنجر پښتانه په مېړنتوب کې هېڅ ساری نشته کومرانتوب کې هیڅ ساری نشته په اصلیت کې د سره زر پښتانه د قوم د پت په لار کې ځان جوړوي د قوم د پت په لار کې ځان جوړوي مننه چې شته دي شملاور پښتانه د خپلمنځي اختلافونو په لور څومره تحریف شول بهر پښتانه کرکی هر څومره نفاق واچوي بیا به کېني په یو ټاکر پښتانه او اخر به جوړ شي او یو موټی به شي اخر به جوړ شي او یو موټی به شي خپل مندو کې مرامل پښتانه محترم روز خطیر مننه